سره د یو قولو دپاره رالیږلی دی. قرآن کریم په ذریعه باندې الله رب العزت انسانان د یو بل سره نږدې کوي او دویم الله رب العزت ته د نزدېکت ذریعه هغه قرآن مجید دی. و طریقہ کار بسوی آیا با تلاوت با ختم او بسخات باندے من با بس طریقہ باندے دا قرآن مجیدنا دو پروگرام اخلو. یو پروگرام چه سالم انسانان یو بل تارا نزدیشی، دویم پروگرام چه انسانان اللہ تا نزدیشی، اللہ رب العزت تا نزدیشی. دا دو خبری او دا دو پروگرامونا دا با دا قرآن کریم نا اغسطلکی گی سنگا. دا اغسطو طریقہ صدا آیا صرف پدے باندے چه منگا دا قرآن مجید تلاوت ہو یا صرف پدے باندے چه منگا قرآن مجید قل کو یا صرف پدے باندے چه منگ قرآن کریم پساختنو کی اولی کو ویس کو دا پدے باندے با منگا یو کی ہوئی او پدے باندے با اتفاق و اتحاد راضی او پدے باندے با اللہ تا قربت و اقتراب راضی پدے باندے لکھی گی. جو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام دوٹے کیوں فرمائے یوم ویل اقرأ القرآن قرآن کریم درس و تدریس ہو گئی، قرآن کریم ولول اسلائی کی خوبدی نبی علیہ السلام بس کڑی ندا ورپسی نبی علیہ السلام فرمائے وَاتَّبِعُوا غَرَائِبَهُ اتباع دا قرآن کریم قرآن کریم پسی کی دل چه قرآن کریم زمان ایمامی نبی علیہ السلام زمان ایمامی او منگا داغی مقتدیانی قانون داوی ایمان چه خطکی گی نو مقتدیان خطشی مقتدیان چه سجدی ایمان چه سجدی لذی نو مقتدیان سجدی للارشی چه ایمان سلام جار باسی نو مقتدیان سلام جار باسی. قرآن کریم امام کول بکار دی چه من قرآن کریم امام قرآن کریم منتویل خورا نو من گئے خورو قرآن کریم وی مخورا من گئے نخورو قرآن کریم وی گورا منگا گورو قرآن مجید وی دیز ہے تا مگورا منگے نگورو. قرآن کریم بل امام کول اتباع میں لکھی گی اس کے پیچھے پیچھے چلنا قرآن کریم پسی پسی لل قرآن کریم مخ کی ہوئی اور طور پسی روان ہوئی نو دیتا اتباع ہوئی. قرآن کریم بذریعہ باندے منگا خبرو کی یو کیدل شو او زمانگا تعلق دا اللہ رب العزت سرارات للشی خوش شرط اتباع شرط دا دے
چې قران کریم د ژوند پاڼې ته را منتقل شي قران مجید د دې پاڼو نه زموږ د ژوند پاڼې لراشي زموږ عمل کې قران کریم راشي زموږ سیرت زموږ کردار زموږ چې کوم زړه دی دا په قران برابر شي چې هغه ته ایمانی طاقت وي او چې زموږ کوم عمل له معاملات دا په قران کریم برابر شي چې کله دا وشو بس د دې نتیجه بداوي د قران په مزاج کې د قران په مزاج کې وحدت دی د حق په مزاج کې د یو عالم وي د قران په مزاج کې قران دی قران قران دی قران په واستکول تو رانیز دې کولو تا تړلو تا یو ځای کولو تو قران قران راولي مقارنت نزدېواله اگر راولي یو بل سره او الله رب العزت سره چې کله د قران کریم عقیده زمون په زړونو کې راسخه شو او کلک شو او کله د قران کریم عمل زمون په معاشره کې عام شو بس قدرتی خبره دا اقبال یو ځای کې وای نقش قرآن چودری القوتن نقشهای کاهن و پاپا شکست نقش قرآن چودری القوتن نقشهای کاهن و پاپا شکست چکلا دو قرآن کریم نقش دو قرآن کریم قانون دو قرآن کریم اخلاق دو قرآن کریم اعمال اغا زمونگا زندگی ترالل زمونگ دو جوان پانے ترا منتقل شو نو نقشای کاہنو پاپا شکست بیا بدی اندوانو او بیا با دا انگریزیانو رسولا رواجونا دا غی اغا طور طریقی چی دی دا غی دا غبت قانون اثرات چی دی دا غبا خود با خود ختمیگی دا قرآن کریم مزاج کے برکت پروت دے دا قرآن کریم پا مزاج کے رحمت پروت دے دا قرآن کریم پا مزاج کے وحدت پروت دے یووالے بکی پروت دے کچرتا زمانگا پا زڑنو کی قرآن وی او زمان پا عمالو کی قرآن وی نو دا دیر لری لری خلق چی دین واغا برانیز دیشی ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کی کاشغر نہ افغانیم و نہ ترک و تاتاریم چمن زادیم و ازیق و شخصاریم تمیزی رنگو بو برما حرام است کہ ما پرورد یک نوبہاریم دی سرباد نسبونو ناغی بوتان ختم شی دی سربا د وطنونو دیوالونا ختم شي او په دې سربا د قانونو دیوالونا ختم شي چې کله قران کریم راشي او چې کله قران کریم اوچت شو په معاشره کې قران کریم نوي بیا به یوازې د پښتون او د پنجابي دیوال نوي بلکې بیا به پښتنو کې دیوالو نوي چیرې دا پښتون دی او دا انکه دی داغي په میانس کې به دیوال وي او بیا به د پښتنو د قانون خپل میانس کې دیوال وي وای بدای سبزه د دا مندر نه دا فریده د ورک زه دا چې کندرو ممن د دا تمان خیل له دای سره زما روحم نه غړيږي بیا به یوی ویني والا بلکې د یو پلار اولاد بوي او غیبه بکور کې دیوالو بلکې دا به وصیت کې یو رور بل رور تا چې ما ته ګوره د مخ په کپن کې ونه
چې کله د الله کتاب مخې راغی نو بیا به مختلف کامونه وي مختلف نسبونه به وي او مختلف ډبرې به وي خو هغوی به په یو ځای باندې ناسي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون معالم التنزیل ذکر کړي قرآن کریم وی دا الله یاران چې دي وی دا الله دا یاران څوک دي دا الله دا دوستان څوک دي وی هم من بلاد شتى ومن قبائل شتى ليس بينهم ارحام يتواصلون بها ولا دنيا يتداولون بها وإذا سوتي دا مختلف كل خلق بوي دا مختلف قامون خلق بوي اغي بارا جمع شوي دا الله بنوم باندي دا الله رب العزت په دین باندې بارا جمع شوي دا الله رب العزت په ایمان او په کتاب بارا جمع شوي دا دې په میانس کې با د ویني رشتہ نوي د دې په منس کې با د مالونو کاروباري رشتہ نوي بلکې دا الله رب العزت دین بوي باغی برا جمع شوی دا دا الله یاران دي الله تو نږدې شو خپلو کې نږدې شو چې کله په موږ کې قران کریم راغی د قران کریم رنگ باندې موږ راځو یو صرف د قران کریم ویل د قران کریم ویل چې د قران کریم رنگ زموږ روح نه قبول کړي زمنگ عمل نه قبول کړي زمنگ اخلاق نه قبول کړي زمنگ غم او خاده نه قبول کړي زمنگ تانی تحصیل کچرای نه قبول کړي چې کله داسې وا چې قران کریم رنگ هغه په موږ راغله نه دی بیا به موږ د یو بل لري کیږو بیا به لري بیا بود راولي بیا به لريواله راولي عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وَمَنْ قَرَأَ الْقُرْآنَ فَدَخَلَ النَّارَ فَقَدْ اتَّخَذَ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا چاچی دو قرآن کریم بیان کو چاچی دو قرآن کریم درس کو چاچی دو قرآن کریم تلاوت کو حافظ جو سرد دین قیامت کی کاغذونه خراب دی او دوزخ ته ځي په دې پوهه شه چې دنیا کې د الله د آیاتونو نه غب جوړ کړو د الله د آیاتونو نه غب جوړ کړو قرآن او دوزخ توبه واسه قرآن خو صاف وي فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى سوق چې زما په هدایت پسې روان شو فلا يضل ولا يشقى نه بغلط شي په دنیا کې د باندې زلالت او د گمراهۍ ټاپه به نه لګي ولا يشقى في الاخره او اخرت کې به نامراد او ناکام نشي خدا دو قرآن نو ویلے تو قرآن کریم بانے صرف خپل نمبر جوړولې چې قرآن کریم کله رنگ شو او دې د عمل د عقیدې رنگ لراغي او دې د عمل رنگ لراغي او دې د کردار او د گفتار رنگ لراغي او زمونږ استاد معاشره په قرآن کریم رنگ شو نو قرآن کریم مزاج کی وحدت دی د قرآن کریم مزاج کی برکت دی نن که مسلمانان بیر برکت اخکاری که مسلمانان بیر رحمت اخکاری که مسلمانان مفترق متشدد او گرد ورد د یو بل گریوان تلاس اچون کی اخکاری او یو بل سر روح نگڑیگی داغی وجہ دادا چه مسلمان دا اللہ کتاب پر خودل شیخ سے مخ کے بیان کیوں فرمائل چه ان قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا زمان دی امتیانو قرآن پر خودلو یو رضی نبی علیہ السلام فرمائل وی علم بواغستلشی صحابی و دوئی کیف آزا یا رسول اللہ وی دا بسنگا غستلشی انا کننا نقرأ القرآن
ونقرئه ابناءنا ويقرئ ابناؤنا ابناءهم دا بسنگ ختمیگی من قرآن کریم زدکو من اخبرو بچو تخیو او زمون بچی بیدا اخبرو بچو تخیو دا سمنا سلسله روانوی تو قرآن بسنگ واغستلشی علم بسنگ واغستلشی نبی علیہ السلام توی سکلت کا امو کا ابن زیاد ابن زیادا ما خوی چی تو چتا پا مدینہ کی دیر پویا سڑے مور دی مورشا تا علم دیتا ہوئی چی خلق سبقونو وی دا دین با عمل واغستلشینو چی عمل تی واغستلشو قرآن واغستلشو کار سوی خوچ دا قرآن رنگ اگا پا کردار کی نوی او قرآن کریم سلطن دے کس شوی نبی علیہ السلام یو ظلو فرمائل ویداسی خلق براشی چی یخرجون من الدین کما یمرقون من الدین کما یمرق السام من الرمیا دا دین نباداسی اوزی لکا قشی چی دلیندائی نوزی او نبی علیہ السلام فرمائل یقرؤون القرآن خود قرآن مجید ماہران بوی خود قاریان بوی خود مدرسین بوی خود قرآن کریم بویا بوی وجہ صدا لا یجاوزو تراکیوم بخبل زان کی بدا یو آیت رنگم نراولی دا آیاتون بید دی مرائنکا تکیگینا عقیدہ میں تو قرآن نوی عمل میں تو قرآن نوی قانون میں تو قرآن نوی پس زندگی کی با تو قرآن کریم رنگ نوی صدا بیدی نوی دو قرآن کریم برکت رحمت وحدت اگر زانتا منتقل کا والغوانی نو قرآن زانتا منتقل کا قرآن کریم کی برکت تے قرآن کریم کی رحمت تے قرآن کریم کی یوال اتفاق اتحاد وحدت تے وہ طریقہ صدا لیتدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب لیتدبروا آیاته چید دی قرآن کریم علم را واخلا پدی قرآن کریم زان پویا کا زان پی پویا کا تدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تدبر القرآن دو قرآن کریم کی سوچو کا فکرو کا یعنی دو قرآن کریم علم حاصل کا بلا علمون دے حاصل کر فزکس دی ہوئی کیمسٹری دی ہوئیلا سائنس دی ہوئیل بیالوجی دی ہوئیلا اور ڈاکٹری دی ہوئیلا انجینیری دی ہوئیلا قسمہ قسم فنون دی سکرل حاصل کرل در صرف کر دی عمر عزیز رام در نحو محو گشتی نشناختی خدای رام در صرف کر دی عمر عزیز رام در نحو محو گشتی نشناختی خدای رام صرفون دی ہوئیل نحوی دی ہوئیلی منطق دی ہوئیل فلسفی دی ہوئیل عرص دی چکم دنو ہوئیل قرآن کریم دیونوی دا اللہ رب العزت کتاب دستانکم دا اللہ رب العزت پہ کتاب دستان پوینکم دا قرآن کریم نا دی اللہ استانکم دا قرآن کریم نے دا اللہ وحدانیت زدانکم قرآن کریم کی سوچوکا چھ دا قرآن کریم اللہ صلی اللہ علیہ گلو سا اللہ رب العزت صلی پیدا کریں زما استایو بہترین ربط دے دا قرآن کریم او دے انسان یو بہترین ربط دے دا قرآن کریم فطرت او دے انسان فطرت یو شے دے قرآن کریم چھ سوئی اکا چھ کمدنا غیل انسان پیدا لے وما خلقت الجنہ والانسا اللہ لیابدو اللہ رب العزت انسان عبادت نہ پیدا کرو او کتاب احکمت آیاتو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر اللہ تعبدو الا اللہ قرآن کریم عبادت نراغل لے چی عبادت پا دیو اللہ انسان عبادت لبیدا لے دے انسان درات لو پیدا کی دلو مقصد دو قرآن درات لو مقصد دوارو سدے یو دے دی دوارو پا منس کی ربط قائم اولواری چکر قرآن پاتی شو بس ارسس شو پاتی شو علم دو قرآن کریم حاصل کا بلا علمون دیوائل بلا علمون دیوائل
امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی چې جیل ته لاړو نو په جیل کې راغله څه خبرې دي مختلفې یو خبره په جیل کې دا کړې وه وی قسم په الله چې زه د فوجیانو او د سنتریانو څومره شکریا ادا کوم دا شکریا کمه ده دا شکریا څه ده کمه ده وی ځکه زه په جیل کې قرآن ته اوسګار شوم بهر مانه په قرآن کې ډېر کمې پاتې شوی وو امام ابن تیمیہ ارمان کی پا قرآن پسی اسینا چتا بیا پا قرآن پسی ارمانو کی خراب امام غزالی وی صرفت العمر فی لاو ولابن فآہا ثم آہا ثم آب ومات الغزالی والبخاری علی صدری امام غزالی مرشو بخاری پسینہ پرتا اگوی ما فلسفی ویلی ما منطقونو ویل خمان قرآن باتی شو اے مسلمانا بلا سیزونا دزده کرل بلا سیزونا دزده کرل دا انگریز تعلیم دیو کو چلا سی بابا وی بگوید هر کسی تعلیم کردم الف را راستو کجارجیم کردم وی ار یو سڑے وی چی ما تعلیم کردم بلا تعلیمون دیو کرل راش امر لگتا اللہ قرآن سکا لیدبرو آیاتی دویم ولیتذکر اولو الالباب چه علم دی دو قرآنو کو اس تمرا علم اوقات تمرا علم اوقات تمرا پا مضغوط سور کا چه سٹیب تا یو خبر کئی او یو کار کئی او ڈائریکٹ دا قرآن یعنی دیتا تذکر ہوئی چه دا خبر پٹیم کی او دا عمل پٹیم کی تا تا قرآن یادی چه دا خبر کم دا خدا اللہ دے کتاب خلاف ندا دا خدا پیغمبر خلاف ندا دا خود چه کمدنو دا اللہ رب العزت دا حکم خلاف ندا ڈائریکٹ دا یادی یو کار کم دستخط کن رشوت اخلا سود دا پارا دستخط کن قرآن رایت شی دا سکہ لکا دا سکہ لکا قرآن اللہ تیادی لیتذکر اولو الالباب چکل تدبر و تذکر برابر شو برکتنا رحمتنا وحدتنا دا قرآن براوری گی اللہ دی منت نصیب کی انشاءاللہ مفتی سے تفصیلی بیان کے ما خود صرف حاضری لگولا بس زائد تک کشان دیکھنے مفتی محترم سے زمانگا محترم رو مناظر اسلام جناب